وعلیکم دوستانو ټول مرګرو ته سلامونه کوم او ما په دې خپله خوله باندې ویلې ثبوتونه به درکوم چې دا آی ډي د نور احساس نه ده دا د نور احساس ته ملګري وه اوس چې کومه زما میسیجونه هغې ته تللې کوم پیج دغه شوی دی زه به رسه اوس وړې وړې ویډیوګانې شیر کوم او تاسو یې مخې ته شیر کوي دا ماته کمپرم معلوماتو د هر څه نه مخکې چې دا د هغې ملګري ده اوس چې کومو خلکو تی ماله ښځه جوړوله د نور احساس نه ما چې سم ویلي ما د یوټیوب والا خلاف ویلي دا د خلکو چې په ما پسې خراب کمنټسونه کړي په ما پسې غلطې خبرې کړي زما پیملی ټچ کړله او یو ثبوت ته زور شیر کوم انشاءالله صحیح ده چې آیا نور احساس تر دې پته وه یا نه وه ماته چې کومه وایس راغلو د نوره کومه چې ما د بیمارۍ د هغو پوښتنه وکړه او تپوس وکړو نو هغه وایس ماته چې تاسو راولېږل چې زه خشم بیا به ترینګ کوم نو زه حیران دا یمه چې دا نوره وه او کته وي بوسټ ستا د اډی نه شیر شوی نو دغه حساب راته نه دی معلوم او د هغې هلک په باره کې وکم چې اوس په ګاونډ کې لانجه کوله سنو می دی نوم یې رانه هېر شو نو زه په دې حساب پوه نه شوم چې ته نوره احساس یې او که د هغې د تره لورې د تره لورې د کاکا لورې د ماما لورې ملګري څه شی چې زه دې وپېژنم بس دغه سوال کوم او دا وایس دونه زر ډیلیټ کړې دونه زر وایس مه ډیلیټ کوه زه راته دا ویم چې په سو کې سو پرسنټ زه به د مور نه آرامي شوی یم چې زه ستا وایس بل طرف ته نه اپلوډ کوم او نه یې دغه کوم خو صرف او صرف لکه دا خبره ده چې انسان ته ځان کچه ښکاره شي که نه لکه چې اعتبار زما په چا نه وي والله زه ورته میسج نه کوم زه به تاسو اعتبار کوم زه ګرته میسج کوم صحیح شوه صحیح ده میسجونه مې واورو بیا جواب راکړم نه ستاسو د وایس دغه کوئ زه په دې دا نه کوم خو بیا هم مړه سې خوند نه کوي که نه او داسې مونږ داسې خلک نه یو مطلب چې یا سوشل میډیا ته راځو یا ده دا چا سره هم خبرې وکړو زما صرف تپوس وکړو زما چې څومره فالوور دي که نه اندازه به درته لاګي مونه په دې چې په سوشل میډیا ما نه ښه پوهېږي ته که نه دې د خلکو د یو یو نه خلکو نه تپوس وکړه چې مطلب دا جینۍ څنګه د میسج کوي یا نه کوي او که چا هم درته ویلو چې او دا مونږ سره خبرې کوي نو بیا ما ته ووایه چې واقعي ته پښتانه نه یې بیا هم تا ته میسج وکړلو چې تا ویډیوګانې ما ډېرې کتلې او تا به ډېرې خبرې کولې نو په دې وجه تا ته ما ځکه میسج وکړو صحیح دي نه صحیح دي مسله نشته دي په دې خبره کوم او نور هم بالکل زما ملګري دي ما سره په کالج کښې هم وه زما په خپله ما دولسم پاس دی که نه دا د هغه کمپیوټر سره ما پاس کړی دی بالکل هغه نور زما ملګري دي ما سره ډېرې وي اوس هم راسره میلاویږي که نه زه خپله دا سوات یم سوات په شانګله کښې اوسېږم هغه زما ملګري دي او ته په وایس خیر دې مه خفه کېږي وایس ما سې ډیلیټ کولو نو بس صحیح دي چې تاسو زمونږ راز پټ ساتئ نو انشاءالله زه به تاسو ته میسج کوم.